وي دبل وطن لانتظار لخطي وساتا دبل وطن لانتظار دي خدای وساتا د مسافرو لازار دي خدای وساتا او کدچا مور مړوي الله دي جنتونه ورکړي کدچا مور مړوي الله دي جنتونه ورکړي اي مور زما د زړه لپاره خدي خدای وساتا او بچیا نم د ویزې ماخلا خپل سبق وایا بچیا نم د ویزې ماخلا خپل سبق وایا بچیا بل وطن لکار دی خدای وساتا د مسافرو لازار دی خدای وساتا د شمشاد تلویزیون قدر ملیدون کو په سلامونه نیکو هلمو هر کله کو ما خدای دی وکړي چې خو خوشاله بیا سوله خوخی څخه ډکه شپه مو هم را پیل کړی بیا هم را بات خبرونه د اساس په درانه خدمت کې سره د خپل ټولو تخنیکي همکارانو حاضر مهله مند مچ تاسو هم د خبرونه تر پای شی بور سره ملتیا وکړي او را بات خبرونه را سره تر پای وګوري موږ همیشه کوشش کړی چې پر بات خبرونه کې لزان سره هغه مسافر ورونه را دمه کړو چې په قچاقي سفر باندې او رفات نور هیوادونو ته ځو په لارو کې ډېر ستونزې مشکلات سره مخ کیږي بل اخر چې دوی خپل ټارګټ شوی ځای ته ونه رسیږي نو من کوشش کوم چې دوی راوغړو پر بات خبرونه کې دمه کو دوی د مسافرې قصې ورڅخه پر بات خبرونه کې وارو چې دوی په دغه لارو کې لسمره سخت سره مخ کې قاچاقبرانو له خوا نسمره ظلمونه پی کېږي دغه لودو خانه کله چې هلته پولیسان نیسي یا په ایران کې یا ترکیه کې لدوی سره سمره ظلمونه کېږي خو ته بلغار او یونان کې چې هغه ډېری افغانان چې خپل فامیلونو سره کورنۍ سره ځي په دغه لارو باندې اوس وخت کې مرزونه هم ډېر زیات سخت شوی دی او زمونږ ډیر حیوانان له دې ستونزو سره مخ دي چلته دوی په دې باندې نه توانیږي چې په دغو لارو باندې دوی په یو ګیم یا دوه ګیمونو باندې واوړي حتی چې داسې کسان هم شته دي چې تر یو کال پورې شپږ میاشتې او میاشت پورې دوی هلته دمه کیږي ګیمونه وهي وخل خوري خو بیا هم دوی په دې باندې نه توانیږي چې دغسې اروپا ته واوړي نن شپه هم را سره په خبرونه کې یو ځوان دمه ده چې تقریبا اته میاشتې د یونان او بلغار په مرزونو باندې ګیمونه وخلی دي او دا په دې باندې نه ده توانېدلی چې دغسې اروپا ته واوړو له ډېرو سختو ستونزو مشکلاتو سره هم مخ شوی ده او تقریبا تر شپږو زرو ډالرو هم په دغه ګیمونو کې ترېنې مصرف شوی دی چې دا کله د خپل هیواد څخه لاړه او تر دې دمه پورې هلته وو په دغه لارو ګیمونه وخل نو هغه خپل منزل ته ونه رسېد بیرته راستون شوی ګران وطن افغانستان ته راغلی ده نن شپه په خبرونه کې را سره ده او د دوی د مسافریت قصه به ورڅخه په رباط خبرونه کې واورو عبدالهادي غلجاني میږي چې اصلا د ننګرهار ولایت اوسېدونکی ده او فلحال په کابل کې دوی ژوند کوي عبدالهادي ورور ښه راغلاست ورته هم ستړی مشي شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر مهربان دی زیار مل جانه تاسو ته او ټولو لیدونکو ته سلامونه وایم کور ودان سلامت اوسه چې راغلي خپرونه کې در سره برخه واخیستله قدرمن لیدونکو بیا هم هغه ډېری مسافرونه چې دم ګړی زموږ خپرونه ګوري له خپل هیواد څخه بیرون دي په نورو هیوادونو کې د مسافریت شپې ورځې تیرې او یا په دغه قاچاقي لارو کې دي له داسې ستونزو مشکلاتو سره مخ کیږي کولی شي خپلې ویډیوګانې وکوئ موږ ترې راولېږي او موږ بیا په رابط خبرونه کې تاسو ته نشو زموږ د واټساپ شمیره ده 0 3 9 5 1 2 6 باندې راسره په اړیکه شئ او خپلې ویډیوګانې راولېږئ تر څو موږ په دې خبرونه کې تاسو نشو کاغ ډېری مسافرونه چې تازه را ډیپورټ شوي دي ګران وطن افغانستان ته راغلي د هغوی هم کولی شي چې په همدې شمېره زموږ سره اړیکه ونیسي ورځ په رابط خبرونه کې راسره دمه شي عبدالهادي ورور او له تاسو څخه ستاسو تګ له خپل هیواد څخه او بیا چې یو کال یا اته میاشتې تاسو د یونان او بلغار په مرزونو کې تیرې کړلې دومره سختو سره مخ شوی څنګه مو دې سفر ته زړه ښه کړ زیارمل جانه یو خو د هیواد دا تحولات راغلل بیکاري نور مشکلات ډېر زیات وو اقتصادي مشکلات وو نو موږ هم زړه ښه کوچلار شو اروپا ته دلته مو د آئندہ سے دسی خاص پتہ نہ لگے تھا کہ سب آسا پیخی گی سکی گی سنکی گی دی دیمونگ سرا اس لارنو بل آخر تصمیم نوی نیو تصمیم مو نیو چلا شو اروپا تا او کشاکی روان شو کاش اکبر سرا مو چرت خبری اکڑی سنگر کاش اکبر سرا مو تیلیفونی خبری اکڑی خبر مو سرا اکی اکڑو وی وی لسی بستا سو خپل سامان زان تا وخ لے او رازی نمروز تا رسی او نمروز نو بیا اخوار کاش اکبر نمروز کیو نہ کاش اکبر سے دے ماکو کیو د ترکی ما کوردستان ما کوکیو بل اخر رکد دی وکول دی زیسه سفر تی څنګه پیل ک
زیارمل جان دلته مو ځان ته بس دریشانی واخشتې بوتونه مو واخشتله د زین لاړو نیمروز ته نیمروز نه موږ ته الته مشپ وکړه سهار چې شو ورځم تیر شو نو ماخه مې موږ ته حرکت راکو موږ یوړو د ایران دیوال ته یوړو کنه موږ هغه باندې اخوا ایران تاړولو نو سیالته موږ ورسېدو موږ سي زنې کې خودله موږ اړولو اخوا نو دی وخت چې د دوه نفر جک شو هغه کې وتل نو دی وخت کې زنې باندې اړولې نه دا کاته کې زی دی دا سپین یا چې لري دا زنې دی په دې باندې اړولو دی وخت کې د ایرانی پولیسو له خوا ډزې وشوې هغه الکان ولګېدل دی خو نن طالبانو دفاعي ډزې وشولې نو هغه نو ورسته چې بیرته کچاکبرو کتل دلته نه کیږي منګه بیرته راته وکړو خپګه ته راوستو هغه ځینې بیا موږ ته حرکت راکو شپې لس بجې منګه یوړو یو دانه داسې کوټه وه هلته کینولو هلته چې کیناستلو بس هغه ځینې بیا موږ ته سهار لمر ختو سره موږ ته حرکت راکو حرکت یې چې راکو نو موږ تقریبا په دوو ورځو کې بلوچستان ته ورسېدو ډېرې زیات ریګونه شګې ډېر یو تکلیف سره ورسېدلو هغه ځنه موږ ته حرکت راکو لاړو سراوان ته ایران ته واوښتو هغه سراوان بیا موږ یوړو زایدان ته زایدان یې موږ ته حرکت راکو تهران ته او تهران نه ماکو ته ورسېدو ماکو کې مو زیارمل جانه ډېر زیات تکلیف تیر کو څومره موږ کوشش وکړو چې واوړو که نه موږ پاول ګیم هم ونه توانېدلو دویم درېیم څلورم خو آخر لکه هغې ګیمونو کې موږ تقریبا دوه درې دپې مې وخل وخوړل د ترکی پولیسو موږ ته ډېر زیات وخل نور کسان هم درسره ډېر ول په دې ګیمونو تقریبا موږ اتلس نفر وو اتلس نفر یې موږ تقریبا د شپې یولس بجې چې موږ ګیر کړو تر سهاره پورې موږ باندې لتو کوپ وکړو د وخلو لکه زیات څومره چې کوشش کېدو هغو نه کوشش یې په موږ وکړو حتی کې دا یو رقم ډنډي دی ترکی پولیسو سره برقي ډنډي چې اتورې ډنډي دی په هغې موږ ډېر زیات ووخلو نو بیا راوستلو بیا راوړولو ایران ته راواړولو ایران ته چې راواړولو نو نه کېدلو ځکه چې موږ هم بیخي وخل ډېر زیات خوړلی وو تللی هم نه شوې نو بیا مو تصمیم ونیو چې په دې ګمرک لار باندې لاړ شو نو موږ لاړو وی وړلو ګمرک ته یو جمعه وروسته هلته چې لاړو ګیم ووخ نو چې کله موږ کانټینر کې کینولو موږ ته ویلو چې هغه تر پالی کانټینر دی هوا راځي اکسیجن مشکل نه پیدا کوي خو هغه ډېر زیات دا پرې د موټر ګیم درکاو او موټر ګیم ورکاو ټیلری ګیم ورته ویلې نو هلته چې موږ دا باربري موټر دی ټیلر دا غټ موټر او دا غټ موټر دی نو هلته چې موږ ویوړو هغه کې یو رقم غټې بوجۍ خوې دي کانټینر منځ کې کانټینر مو چوکتو بیخي یو رقم ګرمي و پکې ډېر زیات دا وجود مو خوله شو ډېر زیات همداسې سامو ورورو بندېدله ما سره یو بل ملګری مو دوه نفر وو یو زه هم یو مې هغه ملګری وو نو هغې سابندي مشکل هم لرو نو ډېر زیات تنګ شو ما ته ویلې چې عبدالهادي ورور زه نور نشم دلته هغه کېدلی نو ښه خبره دا ده چې موږ دیجې نه وځو ما چې ټلیفون چیکو نو ټلیفون انتن کار نه ورکو هغه موږ ته اول نه ویلې چې تاسو به بیا دا ټلیفون چې د رومینګ کې واچوي بیا کار کوي هغه سدو سیستم کوي نو هغې سیستم باندې بیا مې زنګ ورته وکړو چې دلته حالات ډېر زیات خراب دي هغه ویل چې خیر یو دوه ساعته تاسو که هغه تیر کړي نو اخوا ترکیې ته وړئ نو موږ ورته ویل چې دلته نور لکه نه کیږي ډېر زیات ګرمي وو لکه اکسیجن مشکلات ډېر زیات وو نو بیا کچاکبر راغی چې موږ یې راکته کولو دې موټر کې تاسو څو ساعته مزل وکړو چې دې کې تقریبا ټیلر کې اچولې وو دروازې هم در کنټینر باندې دې کې موږ عمر کې سي څنګه کینولو حرکت ټیلر نه وکړي لکه موږ نیم ساعت سلوخ دکې پکې ناست نور زمونږ طاقت نه کې موټر حرکت نه وکړ حرکت نه وکړ په دې نیم ساعت کې ساس وضعیت خراب شو نور بیا موږ د کانټینر د موټروان شاته سیټ ډیر زیات وړه بو بیا موټروان هغه موږ کې باسلو هغه بس کنزل یو شی بل شی وکړو کنه بس بیا کچاکبر هغه موږ بیرته راوستو سبا بیا یو دانه بل کانټینر کې موږ اتلس نفر کینولو هغه کې دوی خبره کړې او موږ یې واړولو ترکیې ته منګه وی ساته پاره کانټینر کې په کانټینر کې فراکس خاک لپاره سوال درس نه ای سم نو لکه منګه هغه کې ډیر زیات تګ شو بل کانټینر کې چو کوم کانټینر کې چې من کې نه ولې هغه کې د غنم بوجې وي یا وړو یار سچو کنه نو منګه اتلس نفر نو ایس نه کېدلو تندم زیاته و ولګم و تحمل مو کو ورسېدو دوبای زیته
وی سات اورست منګه ټیلر نه کې واسلو به چکل ټیلر نه کې واسلو د ترکی بیرغ دروازه و بر د ترکی بیرغ په لګې دلیو نو هغه ځکه کې منګه منګ ته ویل دی دی ځکه به تاسو لګمنډه وخلې خو درته تاسو ته درمش ولاړ دی منګ دی ځکه د سه شل میله ټمنډه واخښته اخواته درمش ولاړ تاسو د کانټینر نه کته کې دی پولیسانو نه لیدلی چاونه در پولیسانو دی ټیلر ومنس کې به منګ ځان ترې و باسو دی کې سه منګ نه شپږ نفر ونیول شپږ نفر یې ونیول او موږ واوښتو بیا هغه ځای کې موږ یې درمش کې کینولو دوبۍ ضد ته یې ویوړو دوبۍ ضد کې موږ بنیال هلته موږ ته یې ویلې لکه جبري لکه موږ سره یې دا خبره هم نه وه کړې کچاک ور که نه نو موږ ته یې ویلي تاسو پیسې خپلې اوکې کوي موږ اتلس سوه روپۍ ویلې د دوه زره ډالر موږ بنې جبري اوکې کړل لکه ډوډۍ نه ورکول او وخل ډبولې کول نو بیا موږ ورته هغه ځای کې دوه زره ډالر اوکې کړل هغه ځای نه بیا موږ په اتوبوسو کې لکه دا ټول بکسي دی ټول بکسو کې واچولو شپږ نفر وو هغه ځای نه بیا موږ ته دوه ورځې مزل استنبول ته وکړو ډېر دا غړي مو داسې شوي وو چې کله به چې پښې کله کته شو نو بیخي حرکت یې نشو کار نه حرکت یې نشوای کولی بیا هغه ځای کې موږ یو خفګاه ته لاړو خفګاه کې چې دوه جیمو یې وخت مو تیر کړو بیا لکه هلته موږ سره ډېر مسافر وو رنگا رنگ مسافر سره مخامخ سو ډیر زیات د وطن نه ډیر په تکلیف راوتلی و امنیتی ځواکونه سپیشل فورس کې تحت و لکه سره موږ سره یو دانه قومندان شجاع و ډیر تکړه زبردست هلک و موږ سره دا مشوره یې راکړه چې تاسو دلته ترکیې کې وخت ښه نه دی یعنې تاسو سره هلته هغه د کومانډویان د تیر نظام و قومندانان در سره یو ځای ول هغوی په دا قچاقي سفر به هغوی هم قچاقي سفرونه کول د جنرال ذبیح الله غورځنګ هم موږ سره و هلته هلته موږ ولیدلو نو زیاتره زموږ امنیتي ځواکونه رواني فشارونو سره مخ وو لکه موږ هلته ولیدل موږ سره سمیع الله په نامو باندې هلک سپیشل فورس کې دا قومندان شجاع و نو بیا موږ ته یې ویلې تاسو ځوانان باید خپل آینده جوړه کړئ موږ ته یو نصیحت یې وکړو چې تاسو لاړ شئ ترکیې کې څه نه کیږي او هلته یو رقم دا خارش لګېدلی دی چې د هر یو مسافر خارش دی ډېر تکلیف کې لکه ترکیه کې بیا دوا نه ورکول کیږي هیڅ تا ته لکه توجه نه لري که نه او بل چې لاړ شئ ودي نیسي بیا چې بیرته ډیپورټ کې دوه زره درې زره ډالر هر یو مسافر تاوان کوي نو بیا د دې مشکلاتو سره مخ کیږي نو بیا هغې نه موږ ته بس ملګرو دا مشوره راکړه چې تاسو باید اروپا ته ځانونه ورسئ خپل آیندې وسنجوئ که نه نو موږ هم کوشش وکړو بیا موږ په بلغار باندې ما تقریبا پنځه ګیمه ووخل نو دا یو لومړی ګیم چې تاسو د ترکیې نه پیل کړ قاچاقبر سره تماس ونیو په لومړی ګیم یې در نه څو روپۍ غوښتلې او څو ورځو کې تاسو اړولی موږ ته یې ویلي وای تاسو به په بلغار باندې وړو او درې نیم زره روپۍ موږ ورته کېښودلې صرافي کې او کیم ورته ورکړو چې کله موږ سربې ته ورسېدلو بیا به دا درې نیم زره ډالر هغې ته اوکې کېږي او ویې ویلې چې تاسو به اته ساعته او دومره مزل کوئ او اخوا به درته موټر ولاړې سربې ته موږ وباسو لکه دوه درې ورځو کې به موږ وباسو او مزل ټول په کې اته ساعته دی موږ ویل صحیح ده خو بیا چې موږ هلته اته ساعته مزل پیاده روي وکړه په موټر کې اته ساعته وای پیاده روي ده نور بیا موټر دی موږ ویل صحیح ده چې موږ لاړو بیا موږ چې کله مرز ته ورسېدو یوازې د بلغار مرز پورې که نه هغې ځنګلو کې چې موږ مزل وکړو سهار موږ هلته ورسېدلو لکه ټوله شپه مو هغه وکړو سهار هلته ورسېدو بیا ورځې عملته موږ پرېښودو وای چې شپه شي بیا په دې جال باندې تاسو اړه وخوه هلته چې کله ماښام ټیم شو نو موږ یې راوستلو او موږ یې په جال باندې اخوا اړولو جال باندې څنګه واوښتې جال کینچی کو او بیا سې و لس نه یو یو نفر تللو اخوا ته هغه بیا یو بل رابلد و هغه موږ سره هغه به موږ بولو اخوا که نه درې دانې قاچاقبران موږ سره وو دا پیاده مزل چې تاسو وکړو ځنګلونه ول سیندونه ول غرونه ول سره هم لاره کې لکه ټول ځنګل وي داسې ځنګل لکه تصور پکې نه کیږي ډېر عجیب حیوانات هم وو پکې ځکه سه یو ځلې موږ هلته اوم ډار کړلو نو بیا سې د لس نفر تیر شوي چې تو بلغار پولیسو چیغو هغه یې شروع کړو نو سپي یې خوشې کړل هغه لس نفر یې موږ ونیول موږ بېرته دې خوا رالو هغوی ډېر زیات ووخل وې ټکول نو همدې ځنګل کې در پسې سپي خوشې کړل وو ځنګل کې سپي خوشې کړل قدرمن لیدونکو خبرونه په دې برخه کې زو یوه لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو چې دوی د بلغار په ځنګل کې کوم ملګري چې نور ورسره دي او
د بلغار پولیسو دوی په سپی خوشی کړل چې دوی په دې وتوانېدل چې خواته اوړي که بیرته را ریپورټ کړل شاته راغلل. دا قصه ورڅخه وروسته اورو زموږ سره. اوس یې بدلوي لنډې دمې قدر میدون خو بیا هم خراغ لاس درته وایم شپم په خیر ټول ستړی مشه د خبرونو په دې برخه کې زو نه هغو مسافرو ورونو ویډیوګانې ګورو چې موږ یې د واټس اپ د لارې نه رالیږلي دي. بیرته راګرځو زموږ سره اوسئ. سلامونه او نیکی هیلې د شمشاد نړیوال تلویزیون د رباط د خپرونې ټولو مینهوالو ته. په دې هیله چې ټولو روغ و جوړ او خوشحاله سوکاله اوسئ. شاه جهان جهاني ما د ترکیې څخه د شمشاد نړیوال تلویزیون څخه ډیره زیاته مننه کوم چې د مسافرو دپاره یې داسې یو ځانګړې خپرونه چمتو کړې ده. کور مودان ډیره زیاته مننه کوم. هیله کوم چې دا خپرونه همداسې دوامداره پاتې شي. په آخره کې هغه میندو ته یو ټپه وړاندې کوم د چا چې بچان باره ملکو کې وي. وایي د مورجانې قدر رامعلوم شو، د مورجانې قدر رامعلوم شو چې مسافر شم ډوډۍ خپله پخومه، چې مسافر شم ډوډۍ خپله پخومه. باقی ښه ژوند او ښه خپرونه د خدای په مان. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نو اختر محمد ما ټول ملګری د کندوز ولایت یو او پیل حال په یاران کې مسافر یو. خپل د وطن ځوانانو ملګرو دوستانو ته مو دا پیغام دی چې یاران ته مرازاستې واقعیت هم لارې خرابې دي، ستړیا مشکلاتونه هر څه پکې شته، وهل ټکول پکې راځي. نو بل د شمشاد راډیو تلویزیون کارمندانو هاو اوریدونکو ته دغه پیغام لرو او مننه ځنې کوو چې موږ ته دغه خپرونه دغه برخه چمتو کړې ده چې د مسافرونو یو پیغام یو حال او حواله خې کلمنز کوي. راته دعا کا خدای به مستاپه دعا وبخښي مینه. نو زموږ دغه پیغام چې نشره واستې د شمشاد راډیو تلویزیون اوریدونکو او کارکوونکو ته بیا هم یوه نړۍ مننه. او زیارمل صاحب ته هم سلامونه، نیکی هیلې ترامات بیا هم وایو. نو د رباط خپرونې ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي جوړ او روغ به یاست. دغه ایران ته چې هر څوک راځي دغه بې حال وي. یار تر دغه پله لاندې ښه وګورئ، دا دغه یا وایي پل د تر یو رودخانه پورې وتلی ده. دلته د معتادانو ځای ده. دا ګورم اخسن یې په یوه بجې د ایران سلسلانو اور ورکړو، هر څه افغانیان تر لاندې ولو. دغه د کالو شان یې تاسو په خپله وګورئ، کالی او شیان یې په خپله تاسې وګورئ، ګوټونه یې تاسې په خپله وګورئ. د شپې باران هم و تر هر وخت سې. دلته هر څو نفره کې پراته ولو ټولو کې اور ور کړی ده. څوک یا ګوډ دي، څوک یا سوي دي، څوک چینې وتلي دي، دغه دا د تا په خپلې وینئ. نو ایران ته مه راځئ، په ایران کې بد حال ده. د ایران خلک ډېر ظالمان دي، اوس بیخي یو مخ ظالمان دي. نو دغه مې خواسته چې دا د ما غږ ټول ټول د افغانستان خلک یې واروي چې مه راځئ. ولاکه یا روپۍ ورکوي، ولاکه یا ښه چلند ورسره کوي، له ټولو سره سخت ظلم روان ده. سلامونه او نیکی هیلې. شمشاد تلویزیون لیدونکو او اورېدونکو ډېر د زړه له کومې سلامونه او نیکی هیلې کوله. دلته موږ ایران ته راځو. ډېر سخته لارې دي، ډېر سخته سختۍ وي دي. پیاده مزل شل ګنټې دېرش ګنټې خالي پیاده لاړو. غرو کې روسه کلمه دوه ملګري ولا موسره ملګري ور وځره تر غره راوې د لورې مو وفات سو مړو سو دومره سړی نو وسې چې ته وړي وای لکه کړي وای ورې فات سو غیر باندې د ډیر زحمت نه دی. ډیر لاري سخت دی. د تر اس میا زحمت نه ای حساب کتاب نور مو د حکومت سره پایښ کول وځه مو کې وایځه وی جوړ کې کار نشته پیدا کول خپل وته کې خپل مرګ امن نه ای او کار نه ای پر دې مرګ وایځه ته جوړ کې د ایران د درې میا سو وایځه مو کارګر خلک یې نس کولای چې درې میا سو وایځه مو ګدار سره او راز خام خام کې باید یو کار دې وکړو وایځه وی جوړې سي. د تای څخه ډیر مننه، تشکر، کټ وسلام. لیدونکو بیا هم خراغ لاس درته وایم. ستړي مشي تاسو د مسافر ورونو ویډیوګانې ولیدي چې دوی هم په دغو لارو باندې تللي دي، له څومره سختو مشکلاتو سره مخ دي. او تاسو هم هغه ډېری مسافرونه چې اوس په لارو کې دي یا رسېدلي دي هلته د کار په ساحو کې دي، کولی شئ خپلې ویډیوګانې وکړئ او موږ ته راولېږي. موږ پر باد خپرونه کې تاسو ته نه شي خو زموږ د واټساپ شمېره ده 0 3 9 9 1 2 6 باندې خپلې ویډیوګانې وکړئ، راولېږي چې موږ درته خپرونه کې نشر کړو. بېرته راځو عبدالهادي ورور تاسو ته چې کله اسپیان درپسې راخوشي کړل ځنګله کې بیا ګیر کړی. نو هغه لس نفرې چې ګیر کړل موږ ورته کتل لکه جال نه دی خو دی د ترکیې حریم ته نسي داخلېدلی. نو هغوی ډېر زیات توه ډبول پسپوی خوړلي. زه والک داسې عمر 12 کال و چې دې ځای کې دا سپي
چیرې کړې تر دې ځې پورې چې دا ګوتې به دې داسې پکې کېښودلې، نو دا ګوتې دومره پکې نه ټوله پیش کولې، وښې پیش کولې وه. نور هغه حالات چې ډېر زیات دردونکي وو، زموږ هم زړونه ووهل شو. بیا موږ د تګ کوشش نه شوای کولی چې موږ بیا ګیم وکړو، بیا ګیم وهلی وی، لکه روحیه زموږ بیخي کمزور، هغه ظلم مو ولیدل، چې هغه ظلم هغه موږ ولیدل کنه، نو موږ بیخي زیات هغه شو. خو هغوی چې بیرته راوړول شپه م وه، موږ بیا بیرته د الکان مو راوړ، یو نفر قاچاقبر ورسره کو، هغه استنبول ته ولېږل. سهار ټیم کې بیا موږ بوتلو، بیا په همدې جال باندې موږ د ګیم راکو، بیا سی موږ لاړو، پولیس رالل، بیا دا فرې موږ یو شل میلټه موږ اخوا لاړو، بیا موږ ونیولو. چې کله موږ ونیولو، نور بیا موږ سره هم ډېر اخو ډب وهل، یو شی بل شی وکړو، لکه خپل وس پورې ظلم وکړو. هغې نه وروسته چې دی لکه موږ هغه زموږ نور ملګرو نه هغه اخیستلی وو، کالی شیان اخیستلی وو، یو نیکر کې هغه کړی وو. او موږ چې وو، موږ سره بیا دریشیانې پرېښودې، موږ بیرته راغلو، راوډولو ترکی خاورې ته. ترکی خاورې کې مو یو دوه ساعته مزل وکړو ځنګلونو کې، بیا یو کلی ته رالو. کلی کې بیا موږ ته کلی خلکو ټیکسي ونیوله، موږ استنبول ته یوړو. هغلته موږ نه ټیکسي والا 800 لیرې اخلي، سی موږ هغه ته راوړي 800 استنبول ته، چې بیرته موږ ورسې. بیا موږ یو څه وخت پورې موږ خو وخل ټکول خوړلی وو، نو بیا موږ زړه ښه نه کړو. بیا هغې نه وروسته چې دی یو څو دپې بیا په بلغار باندې هغه نور ملګري چېرې سره نیولي وو، هغه بیرته تاسو سره یوځای شو، هغه بیرته موږ سره یو راځي یو ځای. خو بیا بیل بیل ځای اتاکونه لري، ټول یو یو ځای ته ځي، بل بل ځای ته ځي، د کار یو خپل ځای اتاکونو ته ځي. نو موږ بیا نور ګیمونه په بلغار ووخل. هغې نه وروسته بیا چې بلغار باندې موږ کامیاب نه شو، بیا موږ راغلو د اینان لارې ته. د اینان لارې باندې مو خبره وکړه چې موږ اینان نه بیا بلغاری ته وړو، بلغاری نه سربې ته وړو. نو په بلغار باندې تقریبا موږ څلور ګیم ووهل. نو په اول ګیم کې چې موږ لاړو د یونان، هغه ته موږ ورسېدو مرز ته، هلته یو نیر دی، هغه نیر باندې موږ ځان سره کښتۍ مې یوړه. نو هلته کښتۍ تاسو خپله وه که کس تر سره وو؟ نو موږ قاچاقبر را سره وو، هغه اخیستلې وه. او کله به موږ وړل بسار یو نفر باید یو یو ساعت همدا ټوپی کښتۍ ګانې، ټوپی کښتۍ ګانې وی سي. نو سي هلته موږ ورسېدلو، هلته اخوا د یونان پولیسو ګزمې وهلې، موږ نه شوی اوښتلی. بیا راغلو موږ ترکی پولیسو ته ځان ورکړو، ترکی پولیسو بیا موږ ته وویل چې موږ تاسو واړو. بیا هغوی هغه نورو خپلو پوستو بلې چې کومې پوستې وي هغوی سره محابره کله چې تاسو پولیس ته ځان ورکړو، قاچاقبر بیا در سره وو؟ که هغه در قاچاقبر را سره وو، هغه ویلې چې موږ داسې به ځان معرفي کړو چې موږ ټول مسافر یو، چې موږ اخوا وړو. لکه ما قاچاقبر هم ځان مسافرو کې وو، ځان مسافرو کې وو. خو نور چې موږ په د ترکی پولیسو اخوا اینان ته واړولو په کښتۍ ګانو کې، نو اخوا اخوا چې ترکی پولیسو تاسو سره دام کار وکړ چې زه یونان خاورې ته دی خو نه پرېښودی؟ او دی خو لکه موږ ته ویل که ستاسو خپل طبیعت دی، لکه هغه سرحدي ځواکونه چې کوم یو ډېر یو ښه سلوک یې موږ سره وکړو. موږ ته ویل که تاسو استنبول ته ځئ موږ مشکل نه لرو، که تاسو یونان ته اړوئ موږ مو اړو. بیا موږ ورته ویلي چې نه، موږ اخوا سفر لرو، اخوا زوسی شو. هغې بیا موږ واړولو یونان ته. یونان کې موږ بیا تک ماښام ټیم واوښتو، ټوله شپه مو مزل وکړو، شپه مو مزل وکړو. بیا ورځې چې موږ دمه وکړه، ورځې به همدمې کولې، شپې به مزلې کولې. دې کې دوه درې شپې تېرې سوې، نو موږ سره اوبه هم خلاصې سولې، هر څه خلاصې سولې. ډېر زیات دا حالت بیخي خراب شو، لکه موږ به ورځې لمر ته سمله هغه کېدلو، دمه به مو کوله، هغه ډېر زیات هغه پیدا کوو، تږي کېدلو. بعض زموږ اوبه خلاصې شولې، نو موږ ته قاچاقبر ته مو ویل چې موږ سره اوبه نشته، الکان نور تللی نه شوې. نو روی ویل چې تاسو یو شپه مزل وکړئ، اخو هلته یو بل نیر راځي، هغه نیر کې بیا اوبه شته، دلته به خپله اوبه هم پوره کوي، اوبه هم څکوي. موږ ویل صحیح ده. خو چې موږ تللو، نور بیخي نه کېدلو. هغې یو دانه پټی راغو د جوارو، او دا ټاپرز پکې کرل شوی وو. نو هغې کې سیده یو ځای کې داسې ډنډ اوبه وې، د الکان چې ټول راغلل بعضې پکې هم ختل که نه، اوبه بیخي خړې وې، حتی کې هغه چکړې هم ورسره وچکلې، داسې یو ناشنا غونې حالات وو، لکه هلته هغه چکړې هم پاتې نه شولې، لکه هغه بیخي حالات. بیا تر سهار موږ مزل وکړو سلو سلو، هغه ځای ته موږ ځان ورسو. بیا داسې الکان بیخي حالات خراب و چې تللو، همغه نیر کې ځانونه اچول، همداسې اوبه چکلې. نور همدا بیخي دا حالات خراب شو، خېټې نه هغه شولو. اومه شپه وه چې موږ بلغار ته واوښتلو، اتمه شپه مو د بلغار. نو شپه چې څنګه ورسېدو، اته بجې تاسو ته موټر راځي، او
سربی ته موړي نو هغه ځای کې مونږ اتو بجو کې انتظار مو کا تو رانغه لشو لسم رانغه بیا ویلی وای سهار شپږ بجې لګو سهار شپږ رانغه نو بیا مونږ پسې اتو بجو کې بیا پولیس رالل مونږ یې ونیولو پولیس تاسو پسې راغل قاچاقبر رانغه قاچاقبر کسان رانغه پولیس راغلل مونږ یې ونیولو دی چې کله پولیس راځي هغه نه مخکې مونږ پسې سپی خوشی کړیو مونږ یو ځنګل کې یو ځای کې سپی ځنګل کې تاسو پسې ګرځ چې پیدام کې پیدام وکي بیا مونږ چې پیدا کړلو تر څو چې پولیس را رسیدل لکه زما په شمول ډیر زیات الکانې وخوړل تیم وخوړل زمونږ په دې بدن کې اوس هم هغه نخې نښانې شته لکه مونږ چې سپیانو وخوړلو که نه حتی کې زما دې پښې کې چې دی اوس هم هغه چاپو نشته دی او بیا لکه زمونږ بیخي حالات هم خراب وږي شوي مو لکه انرژي مو بیخي کمه شوې وه خو پولیسو اریا وتالې شکاو سپیډې سوک ووهه لکه هغه خپل وس پورې ظلم یې کولو هغه ځای نه چې مونږ هلته کینولو بیا یې مونږ موټرو کې کینولو د یونان سرحد ته یې راوړو چې هلته سرحد ته یې راوړو هغه ځای کې بیا مونږ سره هغه شو وکړو د یونان سرحد ته یې چې راوړو مونږ یونان خواته چې لېږلو دوی سره یو رقم ډانګې پرې کړې وو نو هغه مونږ هر یو به مسافر به چې ګیر کړو واخه بیا څوک چې تی وتښتېدو هغه وتښتېدو نور بعضې هلکان یې ډېر زیات ووهل ډېر زیات په تاسپیانو باندې چې تاسو خوري بیرته دا زخمونو حالات کې هماغسې بیرته راځو دا پښې نه وینې روانې لکه بیخي بوټونه درنه واخلي مونږ تقریبا دوه دېرش دېرش نفره وو ټول یې همداسې بیخي را خوشي کړلو نو چې کله مونږ بیرته یونان ته را واوښتلو یونان کې سیدی نو مونږ بیا پول یو کلي ته مو ځان وباسو هغه کلي والا بیا مونږ هغه ته پولیسو ته زنګ وو هغه راغل مونږ یې د یونان یو کمپ ته ویوړو هغه کمپ هسې په نوم کمپونه دي نور یو وحشت دی یونان کمپ ته ویوړی یونان کمپ ته ویوړو هغه یو داسې وړکی غوندې وو تاکو نو دې کې مونږ اتیا نفره به وو دې کې زنانه وو ماشومان وو لکه هر څوک وو بیا هم دې وو تا کې فقط یو داسې دومره تشناب یې جوړ کړی دی هغه کې اوبه هم به معمل تسکې هر څه به نور ډوډۍ نه ورکوي هماغه اوبه بس کې سلیری ساتې تا ساتې سلیری ساتې نه وروسته بیا تا ترکیې ته اړي نو هغه ځای کې چې دی افغان زنانه وې چې ډېر بد حال او سوریانی وې نو یو وحشت غوندې وو لکه هغه حالات چې مونږ کتل هغه ماشومان چې مونږ کتل لکه بیخي یو دانه ماشوم یو زنانه سره زمونږ افغانه خور وه نو هغې سره هغه ماشوم یې څو ځلې بېوشه شو لکه ډېر زیات هغه ځای حالات خراب وو ډېر تف وو ډېر د انسانانو اکسیجن چې کوم یې هغه کړی وو که نه ډېر زیات حالات خراب وو بیا هغې ځای نه مونږ راوړو یونان راوستو سلیری ساعته بعد ماښام ټیم وو چې مونږ د ترکیې هغه ته راوستلو مرز ته یې راوستلو بیا هم هغه نیر ته یې مونږ راوستلو خو هغه د نیر ځای چې مونږ اوښتي وو هغه ځای نه وو یو بل ځای وو هغلته یې مونږ راوړلو مونږ یې اخوا هغه ته اړولو ترکیې ته ترکیې ته چې په کښتۍ باندې اخوا به واوښت ترکیې پولیسو به بېرته کښتۍ تاو کړه همدا ټوپي کښتۍ اوښتی که نورې همدا ټوپي کښتۍ وې دې کې د غر کېدلو لکه امکان یې ډېر زیات دی حتی کې اوبه به بعضې راواوښتي بیا به مونږ بېرته مونږ ته هغه راکوي هغه به منې مونږ بېرته اچولې نو اخوا چې مونږ لاړو د ترکیې پولیسو به بېرته مونږ هغه ته راواړولو د یونان تراوړو ته شړلې هغه به دې خوشړلې دې خو هغه دې خو مونږ واپس کوو قدر ولیدون کو زو لنډه د ما اخلو ګورو چې دوی اوس په مابین کې پاتې دي د یونان پولیس ترکیې خاورې ته رالیږي او د ترکیې بیرته د یونان خاورې ته لیږي د بهر په مابین کې دي بیرته راګرځو د یو لنډې دمې دا قصه ورڅخه اورو چې دوی بیا کومې خواته ځي زموږ سره اوسي قدر ملیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم بیا هم هغه ډېری مسافرونه چې دم ګړۍ زموږ خپرونه ګوري او زمونږ خپرونې ته ناست هغه مسافرونه چې د کار په ساحو کې دي دغسې لارو کې دي مشکلاتو سره مخ دي کوم ظلمونه د قاچاقبرانو لخوا نه پولیسانو لخوا نه ورباندې کیږي هغه کمی ویډیوګانې چې تاسو په لاره کې کړي دي او کړي مو دي کولی شي هغه مونږ ته راولېږي او مونږ یې پر آباد خپرونه کې تاسو نشت کړو زمونږ د واټساپ شمېره ده 0039 باندې دا ویډیوګانې راولېږي مونږ یې پر آباد خپرونه کې تاسو نشت کړو تر څو د هغو افغان ځوانانو لپاره چې په دغو لارو باندې دوی ځي ناخبره دي او دغو لارو څخه خبر نه دي
او دوی ته دا معلومات وشي چې په قاچاقي لارو کې دومره ستونزې شته دي، دومره مشکلات شته دي. ډېری هغه ځوانان چې په قاچاقبرو باندې باور کوي، د قاچاقبر په خوله باندې باور کوي، قاچاقبر ورته دلته هغه کومې قصې کوي، نو د دې څخه ناخبره دوی د هغوی په خوله باور کوي چې کله هلته ځي له داسې ستونزو سره مخ کېږي چې حتی ډېری هغه ځوانان چې په دې لارو ځي خپل ژوند له لاسه ورکوي. بیشتر راځو عبدالهادي ورور تاسو ته چې د بهر په مابین کې وي، ترکیې پولیسو ایران ته شړلی، د ایران پولیسو بیرته ترکیې ته راشړلې، کومې خوا بریالی شوې، څو دپې لاړې راغلې په دې بهر کې؟ زیارمل جانه، موږ اته دپې اخو دې خوا لاړو راغلو. اخر دغه اینانی کس چې و هغه موږ سره نور رانغې، موږ یو افغانۍ او هغه سره موږ سره یو رقم رشپیلې ورکوي، هغې بنې اوبه چې هغه کېږي حرکت نور موږ خپله هغه وکړو. بیرته دې خوا چې راغلو، موږ ترکیې پولیس ته تورتې چې موږ وژنه یو، نو موږ اخوانه ځو الکاني په ترکی باندې پوهېږي. موږ بعضې الکانو کښتیو نه ځان خطا کړو، بیا موږ ترکی پولیسو ویوړو کښتۍ په اوبو کې ځان خطا کړو، یعنی وچې ته نه پرېښودلې چې واوړې، هغه اوبو کې درته ویلي چې ځئ. موږ ځانونه خطا کړل، نو بیا مجبور شو چې موږ اخوا پرېږدي، ترکی خاورې ته پرېږدي. نو اخوا چې موږ لاړو، بیا د ترکی پولیسو موږ ته یعنې دلته دا امکان هم و چې کښتۍ غرقه شي، تاسو پکې ټول امکان ډېر زیات و. لکه موږ د امکان دا و چې موږ لکه هر یو کښتۍ کې چې موږ سره دوه کښتۍ وي، 15-15 نفر و، امکان لرو چې دا کښتۍ معمولي چې شی و خیال ته ډېر ځنګلې ونې او هغې هغه اول سر کې که سوری سي او مابین کې در باندې پوچه شي، نو بیا هم امکانات د غر کېدو ډېر زیات دی، بیا هغه نیر نه وتل هم مشکل دي. نو اخوا چې موږ بیا رالو، موږ ترکیې پولیسو موږ ته بیا جامې راکړلې او جامونه، وروسته بیا موږ استنبول ته راغلو. بیا نو لکه موږ هم بیخي په ترکیه او بلغار ونې بیخي ستړي شوي وو. اینان او بلغار باندې هم څوک ګیمه ټول وکړل چې تاسو په اینان او بلغار باندې 15 همداسي راځي، 15 دپې تاسو لاړې؟ 15 دبې په پې لاړې هم راغلی یم. لکه دوه میاشتې پکې ووتې، د وړکي اختر نه تر لوی اختره پورې زه په هغه باندې لاړې یم. دوه درې ورځې بعد ګیم. نو هغې نه وروسته چې موږ ونه توانېدلو په دې لارو لاړ سو، بیا خپل کورنۍ سره مو تصمیم ونیو چې په هغه باندې لاړ شم. لانچ ګیمونه ورته وایي ترکیې نه دي کېنې، ایټالیې ته دی رسوي. هغې کې بیا 80% در تاول نه کچاکبر وایي چې د مرګ خطره دی. نو بیا موږ دا خطر مومو منه، ځکه چې ما د ځنګلو حالات ولیدل. هغې نه لکه په ځنګلو کې موږ سره یو میاشت یو چې بیخي خطرناک میاشت یو، لکه مچۍ، لکه د شاتو مچۍ دومره میاشت یو چې بیخي تنګ راغلي. نور بیا مو دې لارې ته مې سیسه کېښودو چې دې لارې اتیا فیصده د مرګ خطر و. دا خطر یې څه و په دې لاره کې؟ یعنی لکه لا خطر دا و چې کښتۍ وړې وي، کښتۍ وې وړې، یاندام په بهر کې وو، او دا ټول بهر دی، سلور شپې و په بهر کې مزل کې. نو بیا په دې ګیم باندې چې موږ تللو، چې څنګه موږ لاړو هغه کښتۍ ځای ته چې ورسېدلو، هغه کښتۍ ځای کې موږ نه مخکې یو بله کښتۍ روانېدله، هغه چې څنګه روانه شوه هغه ډوبه شوه، کسان پکې وو. هغه چې ډوبه شوه، نور موږ امکانات نه وو چې موږ بیرته نور لاړو. اسې شو پولیسو ته قاچاقبرو زنګ وو چې دلته کښتۍ غرقه شوه. بیا چې هغه کښتۍ کله ترکیې هغه کې چې موږ څومره ولیدو، بیا وایي هغه کې تقریبا 15-16 نفر ورک شوي وو، لکه د میانو ورک شو. نو هغه ځای کې د بیا موږ بیرته راته وسو چې کله راغلو خپل اتاکونو ته، اتاکو کې موږ ناستو دوی مدرې مشپه مې، او دغلته ستاسو په شان نور کسان هم دې ته ماتل چې موږ په دغې لاره باندې ډېر زیات وو. دغه هم ټول افغانان وو چې په دغې لاره باندې دي، افغانان دي او سوریان هم بازشته، خو افغانان ډېر زیات دي. دا څلور شپې څلور ورځې چې په دې بهر کې په همدې ټوپي کښتۍ باندې دوی مزل کوي، یو ټوپي نه دي، یو بل لکن کښتۍ دي خو وړې دي، دا بهرونه نه دي چې بهر کې لاړې، یعنې هغه د بهر د توان نه لري. او کسان پکې څومره چي؟ کسان پکې سلويخ نه پر پنځه سلويخ نه پر لري نه لري، خو تا پکې کې نه تا دې واسکټي درکې هغه به اچي، نور که هغه شوي بیا درته چې منګه بیا دې کې هغه رابلد قاچاغبر څوک در سره نور نه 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 دې تاسو خپل به کښتۍ یو کښتۍ وانی در سره کښتۍ والی هغه یا سورین یا زیار یو نه دوی راوسته سیار سوکي. نو بیا چې موږ بیرته راغلو، دوه مدرې مورز و چې زمونږ استنبول کې، نو پولیس رااله منګه ونیولو، او هغه ځای نه موږ تزلې کم ته ویوړو. تزلې کم کې ډېر زیات افغانانو، لکه هلته گنجایش د نه و چې موږ هلته پرېږدي. بیا هغه ځای نه موږ تقریبا 10 نفرې موږ ایزروم ته راوړو. ایزروم کې یو میاشت تېره کړه، هغه ته کم حالات سي و، لکه بیخي کمپونو په سیر نه دي. هلته تقریبا د یو افغان په یو ورځ چې ساتي 50 یورو اخلي، دا نو لکه تا ته هیڅ هم نه، تا ته 50 یورو که درته څه نه درکوي، درته اخلي در نه زیاتې پیسې. نو
ډیر حالات د کمپونوم خراب دي دا اوس په کم کمپونو کې چې تاسو لاړې ووم لیدل افغانان پکې ډیر ول لکه مونږ سي تزلي کم کې و کنه آیت لکه مونږ ووم بلاک یو ووم بلاک یې نو شپږو تاګو کې مونږ یو سلو شل نفر وو یو سلو شل نفر ته دو دانې د ټول په همدې ګیمو کې نیولې راوستي هلته ډېر زیات هلته افغانان ډېر زیاتې نیولې دي او ډېر زیات لکه ظلم بازي افغانان دي چې هغوی بیخي ډېر زیات لکه یا نظامیان یا صحیح کنه هغوی نه غواړي چې ډیپورټ شي په کلونو کلونو پراته دي لکه هغوی خپل کیسونه وړاندې کړي چې موږ هلته امنیتي مشکلات لرو او هغوی بیا لکه موږ الکان ولیدل یو کال دولس میاشتې دوه کاله مو لکه داسې ډېری افغانان شته دي چې مثلا د دوی د کورونو څخه ځوانان تللي دي په دې قاچاقي سفره باندې د خپلو کورنیو سره یو کال یو نیم کال کېږي چې دوی اړیکه نه ده نیولې یعنی دا اجازه هلته هغوی سره شته ده چې ټلیفون شی ورته ازاده پرېږدي کورنیو سره اړیکه ونیسي زیاتره افغانان چې دي لکه هلته نه خپل کور نه هم نه دي خبر او نه کور والای دوی نه خبرې زیاتره هلته به موږ لیدل موږ ته به ملګرو زنګونه وختل چې پلان یې که سورک دی یا پلان یې داسې شوی دی که نه مړی ژوند یعنی کېدای شي دوی هلته واوسي خو دوی لاسرسی نه لکه زیاتره خلک بعضې په ځنګلونو کې ورک شي بعضې په د سیندونو خوراک شي بعضې په کمپونو کې پراته کورنۍ ته خبر نه لري لکه زیاتره خلک هغوی کورنۍ ته اړیکه نشي نیولی لکه زیاتره خلک موږ ولیدل چې هلته اړیکه نشي نیولی لکه اړیکه امکان نه وي تا ته نه پرېږدي هغه تا ته همدا کوشش کوي چې تا مجبور کړي چې ته ځان هغه کې دې ځای نه لاړ سي آخر هغه مجبور سي چې ځان ډیپورټ کړي نو زیاتره افغانان چې هغه سیاسي هغه لري مشکلات لري لکه نظامیان وي هغه بیا عمل ته پراته وي موږ بیا چې مشکلات نه لرو د موږ ورته څه نه شوی ویلی بیا موږ یې په زور زیاتي بنی موږ یې بیا ایران ته راواړولو په مرز باندې بیرته ایران پورې راواړول ایران ته راوستو ایران مرز کې خوشې کړو چې ایران مرز دیخوا موږ راواوښتو هلته زیاتره خلک غلو سره مخامخ شي موږ څلوېښت نفره وو تقریبا چې موږ یو ځای روانو خو بس دې کې سیده زیاتره خلک غلو نیولي زیاتره یې ونیسي بیا هلته پیسې ترې غواړي زیات مشکلات دي خو موږ هلته خپل قاچاقبر ته بیا زنګ وخ کورنۍ سره مې اړیکه ونیول هغوی قاچاقبر پیدا سره د دومره سخت وي موږ بیرته راواړول بیا راواړول ایران خاورې ته بیا هغوی موږ ته بیا قاچاقبر پیدا کړو قاچاقبر بیا موږ پسې راغی ګاډی تاسو بیا امادګي د دې ونیوله چې تاسو بیا ګیم وښئ بیا موږ امادګي ونیوله قدر لیدونکو خبرونه په دې برخه کې زو لنډه دمه اخلو بیرته راګرځو چې دوی د دومره سختو سره بیا هم چې تقریبا پنځلس شپاړس ګیمې په یونان او بلغار باندې وکړل په دې ونتوانېدل هغه سختیانې وکړلې وخوړل بیرته د ایران خاورې ته راولېږل اوس بیا دلته دوی امادګي نیسي چې دوی په دې باندې توانېږي چې په دې ګیم باندې دوی بیا بریالي شي واوړي که پاتې کېږي بیرته راګرځو دا ورڅخه وروسته اور قدر ملیدونکو بیا هم ښه راغلاست درته وایم وخت مو په خیر ستړي مشی بیا هم هغه ډېری مسافرونه چې دمګړی زمونږ خپرونه ګوري او د کار په ساحو کې د نورو ستونزو مشکلاتو سره په دې لارو کې مخ دي خپلې ویډیوګانې وکوئ او موږ چې راولېږي موږ پر آباد خونه کې تاسو ته نشروو زموږ د واټساپ شمیره ده 0 3 9 9 1 1 باندې خپلې ویډیوګانې وکړئ هغه مسافرونه چې تازه را ډیپورټ شوي دي دومره سختو مشکلاتو سره په دو لارو باندې تللي دي او بیرته راغلي دي کول شي تاسو هم په همدې شمېره را سره اړیکه ونیسئ راشي پر آباد خونه کې را سره دمه شي د خپلې مسافرۍ قصې را سره دلته وکوئ بیرته راځو عبدالهادي ورور تاسو ته چې بیا د تصمیم ونیو د بل ګیم لپاره بریالی شو چې واوړي د ایران نه بیرته ترکیه موږ په ډیر زیات کوشش مې وکړ چې اخوا واوړم نو بیا تقریبا بیا د ترکیه پولیسو نه ما دوه د بیا وخلو خوړل بیا دریم هغه کې چې موږ تللو بیا موږ د ایران یو پوستې ونیولو راوړو د رومیا کیمپ ته راوړو هغه کیمپ کې بیا بیخي وضعیت خراب دی هغه د کیمپ حالات که درته زه ویم بیخي لکه انسانیت سره نه ښایي نو ایرانیان افغانانو سره ډېر زیات ظلم کوي په نه خبره باندې ټنګ سپېړه یو خوا بېعزتي لکه ډېر زیات ظلم کوي او بیا چې دی لکه تا ته درې ټیمو کې سپینې وریجې یو کاسه لکه هغه د سلمان خان فلم کې چې هغه لیونی شي هغسې یو کاسه کې تا ته لږ وریجې درکوي درته په دې به گزاره کوي کوټېدلې وریجې سپینې دا درته درکوي بس دوه ټیمې درکوي سهار او ماښام لکه حالت بیخي هلته کیمپ کې نه هلته بیا داسې یو حال دی حال کې درې سوه څلور سوه نفر دي گنجائش یعنی د دې نشته چې گنجائش د دې نشته او بیا سیالته یو خبر هم د سی اخو دی خوشی کنه نو بیا ایرانیان ول تا افغانان د سی کېت کړي دي ظلم ور سره کوي زنجیرونه ور کې اچولې دي په کلونو کلونو ول ته پراته دي لکه کیم کې د زندانیان غني ساتل کیږي خپل کارونه پی کوي کمپونه پی صفا کوي
لکه ډیره وحشت کیږي هلته. څومره کسان وي چې راغلي؟ مونږ ډیر زیات نفرونه، ډیر زیات نفر. بالاخره د مرستو سختو ستونزو مشکلاتو سره څومره مصرف دي وکړو؟ مونږ تقریبا زیارمل جانه ډېر شپږ زره ډالر ما مصرف کړي په دې لارو، ځکه چې ما په بلغار کې چې یو ګیم بیرته راواپس کیږي یو نیم سل ډالر ته هغه لري مصرف لري چې بیرته خپل بوټان واخلي، دریشي ځان ته واخلي، د کور کریا ورکې، ډوډۍ خوراک شي، نو ډېر زیات هغه لري. او ټول د څومره وخت کې تیر که په دې ګیمونو؟ ما په دې ګیمونو باندې تقریبا اته میاشتې ووتلې چې زه لاړم راغلی یم، یوازې افغانستان چې زه لاړم واته د پی لاړم. د دې ځینې په همدې حالاتو کې واته د پی لاړم، واته د پی، او بیا مجبور یو چې لاړ شو. بیا نن سبا کې بیا تصمیم نیسو چې بیا وطن دا زموږ خپل خوږ وطن پرېږدو، لاړ شو، بیا مسافر شو، یا مړه شو او یا ورسېږو. موږ سره خو بله لار نه پاتې کیږي. د دې وطن حالات چې موږ ګورو، دا خلک چې ګورو، دلته موږ ګرځېږو په دې ښار کې، دا خپل ملګري سي ګورو، دا وضعیت ګورو، نو سړی بیخي خواشي نه کوي. ټول بیکاره دي، ټول بیکاره دي. لکه یو ځای کې چې ودرېږي که نه، نو تا ته به یو نانوایي مخکې که تاسو ودرېږي 200 نفر به ناست چې یو ډوډۍ ماته څوک واخلي. لکه موږ خپل وطن کې داسې حال لرو، دا خپل وطنوال وګوري، خپل کور کورنۍ وګوري، خپل خپلوان وګوري، خپل ملګري وګوري. نو موږ خدا دې لسم یو لسم کې یو، زموږ ملګري چې لیسانس لري دولسم نه فارغ دي، کارونه نشته ورته، پانتون نه فارغ دي، مستري کړي دي، ټول مستري کړي دي، بس په دې کوشش کې دي چې دا وطن پرېږدي او لاړ شي. ټول په دې ان شاء الله امید بلرو خلا دې په هیواد باندې داسې ورځ راولي چې تللي افغانان هم بیرته راشي او دلته په ګډه سره خپل ژوند ته، یعنی دا هم د حل لاره نه ده چې تر کومه به موږ دغسې تښتو پردیو وطنونو کې به خدمت کوو، کار به کوو، تر کومه زموږ ډېری ځوانان په دغو لارو باندې لاړ، خپل ژوند یې له لاسه ورک، خپلې کورنۍ، خپل فامیلونه یې د لاسه ورک. خو لومړی هیله او دعا به دا کوو چې الله پاک زموږ خپل وطن را جوړ کړي او خپل وطن ته پاتې شو، خپل وطن کې کار وکړو، ځکه هغه خپل وطن کې چې سړی اوسي، ژوند دی، زندگی، هر څه په خپل وطن کې خوند کوي. که موږ په پردي وطن کې څومره زحمتونه وباسو، څومره کار وکړو، څومره پیسې هلته پیدا کړو، څومره ژوند هلته جوړ کړو، کور جوړ کړو، هغه زموږ نه دي، هغه ټول د هغوی دي. خو دا دعا به کوو چې الله پاک دې زموږ په وطن کې دا زمینه برابره کړي ټولو افغانانو لپاره، چې هغه زحمتونه چې موږ په دې لارو باسو، تکلیفونه تیرو، نورو هیوادونو کې هغه په خپل وطن کې او په خپل وطن کې خپل ژوند وکړو او ټول سره دلته دلته یو ځای اوسو، لومړی دعا به دا کوو په خیر سره چې الله دې خپل وطن را جوړ کړي. او ډېره زیاته مننه کوو چې راغلي پرون کې سره برخه واخیستله او د مسافرۍ ستړي او سختې مو راسره دلته شریکې کړلې. کور ودان سلام زیارمل جان، تاسو نه مننه. مننه قدر مولیدونکو، تاسو هم مننه کوو چې د خپل تر پای شیبو مو راسره ملتیا وکړله او ربات خپل مو راسره تر پای ولیدل. تر بیا هم په لوی او بخون کې مهربانه خدای سپارم، هر چېرته چې یاست خوشحاله او سوکاله ژوند. د خدای په امان، ښه شپه. له لیدلو مو مننه.